حافظ د قران چې کلا وفات شي او قبر کې کېګ دې ندی ازمکه ته الله حکم کې ازمکه خورې کې به نه ازمکه وي څنګه به خورې کوما ستا قران سینې کې پروت دې به نه خورې کېږي حافظ د قران تر قیامت خپل قبر کې صحیح سالم روح رمټ ببرو 1932 کے پائراق کے دو صحابہ کرام دفنو جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوی قبرن تا پزمکہ کے دن دن دریائے دجلہ دا طرف نا ابو لار شروع کرے دا قبر تلا ابر سیدی لینے دی کہ دا عراق بادشاہ پا خوب کی گولی دل کہ دا اطوال صحابہ کرام دی زمان قبرن دا ابر آروانی دی کہ ابر آشی قبر بمروان شی مگ دے دے نو باس اپن زیتا بیو سا بادشاہ سو زل خوب گولی دا عالمان سر مشورہ اکرلا او اخیر کے قبرن اس پر دل و جسنگ قبر کلوشو دا اطوال صحابہ کرام دا سے تر تازہ پراتو لکه چې یو ګینټا دوه ګینټې مخکې چا دفن کړي او دغه وخت کې پوره دیارلس سوه کاله پې تېر شوي دي. په دې قبر کې قالین، بستره، پوزې، تولۍ وغیره هېڅ شی هم نشته. اوبره خاوره باندې پراته دي. او کفن هم روغ دی، بدن هم روغ دی او سترګې غړېدلې دي. د سترګو یو انګریز ډاکټر سترګې وکتلې، دا سترګې اوس هم جړدې دي او اته لکه خلکو د دې سترګو دیدار کړی دی په دې نیت چې دوی په دې سترګو پیغمبر علیه السلام لیدلی دی. په دې دیارلس سوه کاله کې کفن نه خرابیږي، بدن نه خرابیږي، دا د قرآن حافظان، عالمان، خادمان امانت به د لحد په منځ کې پروت دي که چا ځان که امانت په دې دنیا. نو که څوک ځان امانت کول غواړي نو د قرآن په خدمت کې څه ناڅه طریقې سره حصه دې والي. نو څنګه چې صحابي قبر کې روغ دقسې د موجوده زمانې بنده به قبر کې روغ رمټ پروت دي دیارلس سوه کاله پس ولیدی شو خو فرق پکې نه راځي. د افغانستان نه یو طالب تللی و دیوبند ته او په دیوبند کې سبق وی بیا بیمار شو وفات شو او پخوا دا خبر اوڑور اوڑو اسانتیا دا سی نو لکا نن جدا دا طالب دا مرک خبر افغانستان تا اورا سید او بیا دا طالب پلوان دیو بند درال دی که شپک میاشت تیر شوی نو دا طالب پلوان دیو بند درال وی منگ تا طالب قبر اوخی منگ طالب افغانستان تا اورو شپک میاشت پس علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ و توئی چے تو مسلمان یو زل دفن چھ نبی استل خن دی موڑے او دا طالب پروان وے نہ اڑوے. علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ و سر ډیر خبر او کو طالب پروان نہ صبری گی. علامہ شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ علیہ اگر تے تم پختون دام پختانی لک پختو کے سر خبر او کو پوئے گا اگر تا دیر فضائل و مسائل وی خدا طالب پلوان وی یا با منگ دا افغانستان نرازو ٹول با دا طالب خواک دے رکی گو یا با طالب دے دے نورو افغانستان تا دے تو کی یو کو درے مخبر اپنا ملو افغانی سے وہ دے دا اللہ پت راز نمالتا وی و دا طالب پلوان زورا ورو قبر اس پر دا سندق روڑو و چسنگ قبر کلو شنو دا مشکو مشبو شنو شنو شپک میں آشتے پاسا دا طالب نا دا مشکو خوشبو او بیا پا صندق کے پتابوت کے واچاو او دا دیوبن نا پیخور پوری اور سیدن او دا پیخور نا افغانستان تا چی اڑی نو دا اغد پولس والا دوئی وی دا صندق و دا صندق کے دن نا تا سو دا مشکو سمگلنگ کوئی دا طالب پلوان او تینا پا تجارت پی گو نا پا سمگلنگ پی گو طالب دی سندق کے بروڑے دی پولیس والا نمان اللہ سندق کلو کا طالب دی بار رو ویستا وی لٹو رو لٹو یو زیکم مش نشتا خود مش نشوی شتا دا دا قرآن خوش بودا نا کسو زان خوش بویا کول غواری پا قبر کے
نو قران دې په خپل موي په خپل بچو دې موي او په ستر سناسه طریقه د قران خدمت کې نه سوالي نو قران برکت دې چې د چا وسره نسبت جوړ شو نو ان شاء الله دغه بندبه هم برکت شي.